درنو لیدونکو السلام علیکم. افغانانو لپاره ډیر زبردست خبر. کابل کې د نړیوال بانک لوړپوړی افغان چارواکی د نوم نه خودلو په شرط وایي چې د نړیوال بانک له مرکزي دفتر څخه برېښنالیک ترلاسه کړی او په برېښنالیک کې ټول افغان کارکوونکو ته سپارښتنه شوې چې د اکتوبر په لومړیو کې به دغه بانک بیرته افغانستان کې خپل فعالیت پیل کړي او د ټولو مخکې پیل شوو پروژو چارې به پخوا په څیر جاري وساتل شي. بلخوا هند وای د افغانستان نوی حکومت د الوتنو د بیا پیلولو غوښتنه ورڅخه کړي. د هند د هوانوردۍ ادارې ویلي چې د افغانستان نوی حکومت ورڅخه د یو رسمي مکتوب له لارې د دواړو هیوادونو ترمنځ د سوداګریزو پروازونو د بیا پیلولو غوښتنه کړې ده. د هندي رسنیو د راپورونو له مخې وخت د طالبانو له رسېدو وروسته دا له هند سره د دغې ډلې لومړۍ رسمي اړیکه ده. د جمهوریت دوره کې به آریانا افغان، کامیر، سپایس جیټ او آیر انډیا هوایي شرکتونو د کابل ډهلي ترمنځ هر ورځ پروازونه کول، خو وخت د اسلامي امارت له رسېدو سره سم د الوتنې د تخنیکي ستونزو له امله درېدلې وي چې اوس بیا د پیلولو خبره شوې ده. آریانا افغان هوایي شرکت د دې خبرې پخلی کړی او زیاته کړې ده چې په هند کې د دوی همکاران لاس په کار شوي دي. لیدونکو په دې هیله چې دا مطلب به مو تر پیه لیدلی وي. که مو ویډیو خوښه شوه ویډیو لایک کړئ سره او چینل سبسکرایب کړئ. تر بیا ښه وخت.